عبدالرزق صاحب او عبید الرحمن صاحب د سراج الشعرا سراج الحق سراج صاحب لیکلی ناتی شعرونه ستاسو په خدمت کې وړاندې کړه. او اوس خاص کوم د افغانستان راغلی میلمه نوموړي مدح خوان عتیق الله اسیر صاحب ته چې هغې راشي مختصره نتخانی وکړي. عتیق الله اسیر صاحب. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف صلی الله علیه و سلم. تانا قربان اولا تانا لگئی بلال کا حمزہ کا یاسر سپلنئی بلال کا حمزہ کا یاسر سپلنئی تانا قربان او تانا لگئی بلال کا حمزہ کا یاسر شور اوک میں کرشمی د جمال ساشو پیدا پا دنیا کی دا حال رنگی شفتایا دا شیر بخانے ہم دا کس راو کیسر زمانے شوالی نسکور دا مایو پیالے
بلال كحمزة